له منبره تر مرچله تر چناره څه شوې څه شولې د تورې حجرې یاره وا په خړو خاورو ناسته قلندره سر راپورته کړه یو ځل ملا عمره خلک وایي خط او بریت او لاس په کار دی خلک وایي خط او بریت او لاس په کار دی ستا یعقوب د هېواد لوی سپهسالار دی سلامونه ارواخات جلال الدینه سلامونه ارواخات جلال الدینه هیر مې نه یي بدرودینه تر سنګینه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه شاهي کوټه د منصور په وینو رنګه له ظلمته تر خروار لاره اترنګه شاهي کوټه د منصور په وینو رنګه د قومونو او د خیلونو په نوم قهر موږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر متقي صاحب د قومونو د خیلونو په نوم قهر موږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجې نه درانې نه د کوږک یم د قومونو استاذینو د قومونو د خیلونو په نوم قهر موږ خوړلي د تاریخ تیر کړي زهر نه اندړ یم نه نورزی یم نه اڅک یم نه غلجې نه درانې نه د کوږک یم نه منګل شئ نه وردګ او نه غوریان شئ څوک به ونه غولوي بیا هوښیاران شئ نه اصافي یو نه شینواري نه مومند یو ټول قومونه د یوې ونې پیوند یو په سینه بهادره ږدم درته خپله کشمیر خانه اتاګله اولګله کتیبي ورپسې ګورم نادرک دي حقاني صاحب کتیبي ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي کتیبي ورپسې ګورم نادرک دي د برجان او د عدالله قبرونه ورک دي رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم رانه ورکې په هر لور درپسې لاړم وا پښتون ملا عمره بیا دې غواړم ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه ستا نشتون کې د کابل کیسه اوږده شوه د ملا نه د انصاف تله کږه شوه دا به څه کېږي واړه او څوک زاړه دي ځینې ځینې ګونګیان او څوک کاڼه دي وا زما د پلار مې نیکه میراثه کوره زه په شته ورونو کې ناسته یم بې وروره د زړه زوره کموم دي پیغلتوبه زړوم دي ما بېګا یو خوب لیده چې سر مې بایلود ما د کوز نارې وهلې بر مې بایلود سر خوړلی یې بې لارې په لار شه اللهو للې للو شه په قلار شه خو خبردار شئ بیا خامار درته پرشیږي په رګونو کې د خوړ اوبه بهیږي خبردار شئ بیا خامار